السلام علیکم زای مبارک زای سٹار پی ٹی آئی ٹائیگر پی ٹی آئی ورکر ہوتا ما یو پیغام دے پکواڈ بورڈ چوک کے سمرا ہم ورکر وتلی دی خاص کر وہ تدا پیغام دے ڈیرو خلگو باندے ایف آئی آر کٹ شوی دی اور خاص کر پی ٹی آئی ورکر باندے پماما نے ہم کٹ شوی دی نو ٹول تا گزارش تے خپل زنونا تین چار دن سیڑ تا کو کسوک نئی خبر چھے ایف آئی آر ماما نے کٹ شوی دا یا نہ دے کٹ شوی ما سارا مکمل دا سکرین میں ہم کتے شو مکمل ثبوتونا را سرا دی زبور تا ڈیٹیل پا مسنجر میں استویشم واٹس اپ والا کم لمبا دے آب ہم باندی موبائل ہم باندی ویلے اگر ٹریس کی گی موبائل ٹریس کی گی نو زکا ٹولو تا گزارش تے او کچیری اوس ٹائم کے تاسو یو لو کم یو ورکری یو لو نو ډیر غټ تکلیف ویته ملوی گی بن جیل تر سوی بن جیل نا بیا ډایرکټ پشاور کې به ضمانت کوي اول بکی گی نا پورا جنجال دی نو تین چار دن زمانه سخت یو سو نو ان شاء الله عمران خان دے پارا مو سرون الله شي ان شاء الله مو پروا نشتا بیا هم وس هم بیا هم او خاص کر ځان خبر او کوم په ما باندې هم کټ شوی دی والله که پورا مو وی د شیف ایار او تا کرمان دی سر ټوکړې نکی او بیا به ان شاء الله عمران خان نو ورسته کې کوم ټول پختون خوا ته گزارش دی انداز خپل یو تین چار دن ورسته شي او د کوم ایف ای آر دی او دا به مکمل ان شاء الله د کوم سینیئر کسان دی پټي ولا دا به ختموي او ټول ته گزارش دی دا پیغام مخکې ورسو او که څوک مثال خبره د مکوات والا او خپل معلومات کې چې ایا مامن کټ شوی دی نه دی کټ شوی نو غو ډیټیل ما سره مکمل لیست پروت دی زه په مسنجر باندې غسر اربیتا او مکمل ډیټیل